واړه د ملیشیا د دوه نظر ورور سیدم او د ایرپورټ ندی د پور تعلیم را روان کړی دی مګ انټاو شپ نه کاله پس راغلم ظالمه تادی کوچ کوته زادي را رسیدو دا خو دې ما هغه د غزر لګلار پاتې ده بس نو ګرمي میشه د کوټه میرا سوا د کوټ دی ګاډي کیو باسه نو کی د شاته خیر باندې را رسیدی او لاله خبر سورو رسیدم ګور رورا نه حکاله شو کنه رات لین 8 دسمبر کې درځم دسمبر کې درځم چې واده لالچ مې لر کنه 2020 دسمبر کې چروغ ورځي دی ډایرکټ چل دی او تا خو بدل لالچ را کنه لکه غي ته خبره خو ځوانان ټینګي کې لکه مخ لا کمزوري یو ټیک د سید دامه خو خدا خو ګور واده د لار جن کومه خو واپس لونو بناله ګور سیدا سشي واپس خودش تک واپس لسم دا ولا پاسپورت دا ولا پاسپورت مې وښتو غل باړې تلاړو او واپس خونو زم ما خدای شته کولار سم دې نه پاسو دا رې سوکلو بس سیدا ټیک تا نن ما جګر را روان دی غرشتې والا جینې کورو او بس رشتہ بدل تک وسر پاغ ټیم بو سر بس دان کو سیدا ها نن نازي خدای شته نن دې جینې پاتې کا نن دې پاتې کا نو صبر نه کوی نه کی ښا نه ښا کاله مې صبر وتاو کو نا مړه دا ودا سیم نه دا خو چې اوس پدې جته پاتې کا ول نشتا او خبر نیټه بو سر دونن سیدا چې ګورې دې روز نیمه کې دا وادو شي کني ګور زمانه نو صبر نه کیږي ځان مې وشتي ګورې ټیک تا نیټه مو ان شاء الله زری ته ورځه ځان پرېش را پرېش کا او ما زیګر غیر روان دی بیا کپ لګو سیدا زبر لازم کنه خو او خود بر ازې کنه اوس هغه باندې زمانه زوال نه تک دې ته په بای دی واغست زا زا الکه دا سر دا بیگ مې ګوسه یار السلام علیکم وعلیکم السلام کینا راضا کینا کینا افکا لاسر لکه څو لا وړه ماشومه ما خپل پسر خپل خو چې بډېګانو کار راځه کینې دا کینې چې وځه دې بيزا کې کینې دې ځته کې لکه خدایا خو خور دا جی زما کشر ورور د استاس ورشته چې ولا ما غوخته او دا ستا جی خونه والی خوخه ده ماشالله ماشالله خپل ځوان دی ها نور خو دې خو لګا نه بس ما تا ګوره عمر حسین دې خود عمر پرخته دا سوي لالا به خونه کوم غوره ها انکار دې پاسا شابازا دا خو مې څه غپ لګو او زه خو بس اوس سینانو بوډه شوم او خراب شوم ته تا ګوره دا شی دی دا ولا رګي فرخته بیا من کار دی دا رښتما ده پادخ کاری جی دا رښتما ده پادخ کاری مو ودان لبل څوک ګورو ها خانو اخو دونه خپل دا ټیبل نه دا په تور دی دونه خایس ولا خدای ور کړی بس بیا خو باندې ټکی دو جی ا چې ټیبل ته تور وی کنه نو بیا بس پینه هم ما ذکر ہے کما ذکر مې خو ته نه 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 روري دا سم مکو خو دا با سماجګر ډیر دغه دی او سبان ابل سبا ان شاء الله واده کو ټیک تا خان جی بیا خو منظور ده وی مال لسوبه چپ شه وی بیا خو دا کیږه کو ای ازه پسا داس په ما در کړی وی زکه بس منظور ده نو بس دوای خیر بو کو جی بس الله دې راته واده په خیر باندې کی یا الله چې خلک وګی لار شي او سوون نه خوري خو چې واده سما ضرور شي او بس الله دې خیر کی بس الله دې او داس تورې ډول کی تورې ډول کی د غریب مناسب دوپلې مو پلاس کوی په کنا او بس کوی کنا په کراچی زما سره صحیح زه ټیک ته ورځه خور ورځه لړ مرورا زې لاس مرا کو زې بس کول کړي ما بیا بڑا ارمان لړ ما لا لا زه خو کول لکم کې لیکم خو تاسو جوړول نه کو روري زماره ادم نږدې لري هاي هاي دلا څنګه واده دي نه پکې غډا نه پکې ډنګ پته لګیا او سړی وی غړي کې باندې لالا لالا مجي بکال کی راشه خبره اورا ګورا په دا خبره ده تر جنې کو نه غړي غرا غړي غمخ اجه لالا خو بیا غړي کی نو بس روري زما خو مینه لا کنه ها ډیره تنګوي نشه مخ ډیره رړه نه به یو بنگړه به دا ځوم لکه پچاله مګر یا
یار دې گډا ګور غټ سورو کو خا پرې جړو اډو کې مو گډا کړه او یار روري تو بهنه کو تا دا سو کډې دا خې دې وای ما روري تو ورځه تورځه زبرې لا خوخه به بیروس خاتمه او تورځه ساسو کې انتظار کیږي دا ما هم دې کوي ښا الا که تمنډا غځه جارو کې شابه الا تم ډېرو ګډې دې پز تر ګورې ګډان ولې دې زوار زات لا ما هم دې کوي ښا چې د وخت مليږي جی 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 خوشاله دې کوم صحیح دې مونږ بدوار دې کې سیلفي وایو صحیح دې رانځ دې شا بس نو پاتې کېږي نه بد خبره ده خواره او کنه زار سار وخت راځه بیا ښا لړم ما نه زی جی ما په سر باندې خپل کړم زی جی زی الله پامان السلام علیکم وای کنا د سپومې په شان مخ ته راته خویا چې دا اړنه مې لک باغ باغ شي ډیر ورواله يم کنا ما خول ور سره به زه شاعری کوم بی لکه سوځې مې هم زه ټیک ته زه ټیک ته او نو ځالي اور دې را باندې خونه خو بل خونه کو الله پخیر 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 دا مناوی درول جی ناوی لای چیر والا لخد وکړه خد وکړه دا شکارو کرا دا ناوی ما بخپلم نه دلیدلې او غد چان ورو ته پوسم ګورا دا ناوی رته خیم راځه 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 روري کله الا ناوی رو ود جوړو السلام علیکم وعلیکم السلام سنج د چان روري مې شو اخو بیگا وته در وسه پوري پته نه لګي بیگا دا زماره ترور زویره ته تعالی چیر اوړی دا کنا انت د خپل شکل جوخه هي الا الا پاسپورت میں سچو خدا نے ملیشیا نہ قربان شما دل کو غرق شو الا پاسپورٹ قربان شو روری ہاں روری بھی اسی دی سکے پاسپورٹ گورم سکو ما سچے پاسپورٹ وی ستا خواخ یند ته څه کې مونږ چې نن لور لمه روټه راوړې دا ویلا له پښتنې کې بنار لا وی وی وس دې وس پاتې دي زما کوالی خو پاتې را سارې گا ما ولا دا پکې لا تل لسم شرم نن دې بیا وینم سرګې سړې چې نکي بد پر ما دې کړلم بیچ نکي ولا شایسته دې شپلې نه تلوار یار کیمرہ کلا کاٹ لگا جو تو تصویران دی بات نہ نہ لا دیس کی بچا لے مکان گندے کو گندا گندے کو لا جا گندے کو نو سوری اوکے لٹس Adiós.